نفرت دې راله ښه دی ټیټې سترګې خو به نه یم نفرت دې راله ښه دی ټیټې سترګې خو به نه یم د ځان سره د یو څه د احسان محبت. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ بس. ملګرو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دروښ یم چې تاسو څنګه کولی شئ چې دا رقم شاھستہ پشتو فورټری په داسې شاھستہ افیکټس او په داسې شاھستہ فونټس کې ولیکئ. نو ملګرو دغه طریقه به زه تاسو ته ډېره په اسانه طریقه دروښ یم او ډېر په مختصر ټایم کې به زه تاسو ته دروښ یم چې تاسو په خپل موبایل کې په خپل لاس باندې دا تاسو لیکلی شئ جوړولی شئ په 15 منټه باندې. نو ملګرو ویډیو شروع کوو. د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چېرته زموږ ویډیو لایک کړي نه وي ویډیو لایک کړئ او که چېرته زموږ چینل سبسکرایب کړی نه په دا سره سبسکرایب بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ او په ګنټۍ نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ. په آل باندې بیا لازمي اوکې کړئ چې څنګه تاسو په آل باندې لازمي اوکې کړئ نو زموږ د نورو د شاھستہ شاھستہ ویډیوګانو نوټوپیکیشن به تر تاسو پورې اول در رسیږي. نو ملګرو د دې دپاره به تاسو یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. د هغه لینک به زه تاسو ته په ډسکرپشن باندې درکړم. تاسو به د هغه ځای څخه په یوه کلیک باندې ډاونلوډ کړئ. ملګرو د دې دپاره چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ بیا به په دا ګرین پلس چې کوم دی په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. دلته چې کومې ریشوګانې تاسو ته معلومیږي په دې کې به تاسو یوه سلیکټ کړئ او په کریټ پروجیکټ باندې به کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو ته یو داسې انټرفیس راځي. بیا به په ګرین پلس باندې کلیک وکړئ او په دریم نمبر باندې ډبل ای ټکس چې دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته چې کوم فورټری کوم شی هم تاسو جوړول غوښتل هغه به دلته ولیکئ. نو ما هغه یو کافي الریډي کافي کړی دی هغه به زه دلته پیسټ کړم. نو دا چې کومه ویډیو تاسو وکړه خاص هغه شی هغه رقم ویډیو زه تاسو ته جوړوم چې بیا تاسو ته مسله نشي جوړه. نو ملګرو د دې لپاره به په دا کونج کې چې کوم آپشن دی دا باندې به تاسو کلیک وکړئ. دا به پر سنټر باندې راشي. د هغه څخه مابعد ریبوټ ټو ریګولر دی په دې باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ تاسو ته مختلف سایزونو مختلف ډیزاینونه د دغه راځي د فونټو هغه فونټونه دي چې بالکل تاسو په دې کې خپل هم انسټالولی شئ. هغه طریقه او سیسټم به هم زه تاسو ته دروښ یم چې تاسو څنګه کولی شئ چې دا دومره ښایسته ښایسته فونټونه په خپل الایټ موشن کې انسټال کړئ. نو ملګرو د دې دپاره زه راځم په ریبوټ ریګولر باندې کلیک کوم. په دغه اپلیکیشن یعنې په دغه فونټ باندې ما کلیک وکړئ دا ما سلیکټ کړئ. د هغه مابعد 18 پیټي چې کوم لیکلی دی په دې باندې تاسو د دې سیز غټولی شئ. نو دلته سټپ بای سټپ زه تاسو ته په دې درښیم بیا ستاسو ته په ویډیو کې کوم مسټیک نه وشي. نو د هغه څخه مابعد بیا د کلر چې کوم آپشن دی تاسو وینئ په دا کلر آپشن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دې ته به تاسو کلر ورکړئ چې ستاسو د خوښې کوم کلر وي هغه به تاسو ورکړئ. ما وایټ ورکړئ او په دا ټیک مارک نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ اوکې بیا کوئ. ملګرو د دې څخه مابعد به تاسو راسئ په دا افیکټ چې کوم آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ په ایډ افیکټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ ټیکسټ ته به راسئ. په ټیکسټ کې تاسو ته مختلفه چې کوم آپشنونه دي هغه راځي. په دې کې به تاسو یو سلیکټ کړئ ټیکسټ ټرانسفوم. ټیکسټ ټرانسفوم چې کله تاسو سلیکټ کړئ نو ملګرو په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ تاسو ته یو داسې انټرفیس راځي. په دې کې اوس دغه سایزونه دغه چې زه تاسو ته درښیم دا به سیم ټو سیم چې کوم زه تاسو ته درښیم هغه رقم به تاسو وکړئ. نو انشاءالله ستاسو ټیکسټ به هغه رقم جوړ شي لکه څنګه چې تاسو په ویډیو کې وکتئ. ملګرو اول دا په سټارټ باندې ولاړ دی. دا وګوره ملګرو دا سټارټ چې دی دا د دغه مطابق یعنې دغه دی ریزولیوشن یې ورته وایي یعنې اوپیسیټي ورته وایي. دا به سټارټ تاسو ورسوئ 100 ته. چې څنګه تاسو 100 ته ورسوئ ملګرو دا به تاسو پر 100 باندې ودروئ. نو ملګرو دغه رقم چې کوم زه دروم دا رقم به تاسو په هغه زه 100 ورکوم تاسو به هم 100 ورکړئ. زه سټپ بای سټپ درښیم نو انشاءالله ستاسو څخه به بیا مسټیک نه کېږي. د هغه څخه مابعد ملګرو تاسو به بیا دلته راسئ یو بل آپشن زه ستاسو ته درښیم سټریچ باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په سټریچ باندې کلیک وکړئ ملګرو دا به 1.40 کوي. دا به 1.40 ته ورسوئ. چې څنګه تاسو 1.40 ته ورسوئ یا 41 یا 40 هغه هیڅ مسله نه ده. نو د هغه څخه مابعد به بیا تاسو سکیل ته راسئ. په سکیل باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ ملګرو دا به 0.07 کوي یعنې 0.7 دا به صرف 7 ته ورسوئ. دلته تاسو وګورئ ملګرو دا 0.07 کوي. ما د هغه څخه مابعد انګل راځي. په انګل باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې څنګه تاسو په انګل باندې کلیک وکړئ ملګرو دا به 4.4 کوي. نو دا تاسو وګورئ ملګرو دا زه 4.4 کوم.
دا تاسو کتل ملګرو دا 4.4 سو چې کله هم دا کوم مطابق زه تاسو ته درښیم په دې باندې بس تاسو شایسته سموت یعنې صاف سوتره هغه ستاسو ټیک چې دی هغه رقم انیمیشن باندې راسي هغسې به کښته پورته راځي. بیا به ملګرو تاسو لوړ راسي په دې کې فیز چې کوم په اپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دا خط به دلته پر دا ځای باندې راولئ. دلته به دغه یو پلس کم نشان چې دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته به یو مارک ولګوئ او بیا به دلته راسي د دې نفرت څه او د دې په مابینځ کې به دا تاسو ولګوئ بیا به یو پلس ولګوئ چې څنګه دا تاسو دا پلس ولګوئ بیا به ملګرو دا 100% ته تاسو بوځئ چې څنګه تاسو 100% دا بوځئ تاسو هغه ته وګورئ ملګرو هغه لوړ او کښته راځي. د هغه طریقه هم زه نورم تاسو ته درښیم چې هغه تاسو څنګه بیا سمولی سئ چې یعنې ورډز هغه لوړ راځي یا یو توری لوړ راځي هغه هم زه تاسو ته درښیم او هغه ته موږ کلر څنګه ورکولی سو. نو دا تاسو ګورئ ملګرو دا به زه 100 ته ورسوم تاسو به هم سیم دغه 100 ته ورسوئ. او ملګرو دغه پلس چې کوم بټنونه موږ ولګول یعنې دا دوه دغه چې موږ ولګول دا به تاسو لازمي لګوئ. که چیرې دا تاسو نه لګوئ نو په دې کې به بیا تاسو ته دا پرابلم وي ستاسې خط به چې دی مخ و شاته نه ځي. اوس چې دا موږ 100 ته ورسوئ دغه اول پلس چې دی په دا مابین چې ولاړ دی دا به تاسو لیفت ته راولئ او دا دوم پلس چې دی موږ لګولی دا به تاسو رایټ ته راولئ دا به تاسو دلته اوکې کړئ. اوس د هغه ما بعد زموږ خط چې دی هغه کلیر سو. اوس دلته راځو موږ لیټر یعنې دغه په لیټر چې ولاړ دی دا یو توری دی لوړ راځي یا ورډز لګوئ ورډ چې تاسو ولګوئ نو ملګرو هغه به پوره ورډ چې دی هغه کښته پورته راځي. تاسو وګورئ ملګرو دې ته اوس موږ کلر ورکوو چې هر کلر ستاسو د خوښ وي هغه کلر به تاسو ولګوئ. دلته به تاسو لاندې راسئ تاسو ته به فیل لیکلی وي نو چې په دا فیل کلر باندې تاسو کلیک وکړئ او دلته کم کلر هم تاسو سلیکټوئ ګرین یلو ریډ بلیک وایټ هر کلر چې تاسو سلیکټوئ یا تاسو خپل د خوښ کلر غواړئ نو په دا اپشن باندې به کلیک وکړئ دلته به تاسو خپل د خوښ یو کلر جوړ کړئ او په دا ټیک مارک نشان باندې به کلیک وکړئ او دلته به تاسو دا انیبل کړئ چې څنګه تاسو انیبل کړئ ملګرو تاسو وګورئ دا انیبل سو. اوس به ستاسو کوم خط چې دی هغه ته کلر هم ور چینجېږي او هغه به مخ و شاته هم راځي. نو ملګرو دغه رقم تاسو خپله هم جوړولی سئ. نو اوس تاسو وګورئ زه دا پلی کوم د دې دپاره اوس زه تاسو ته بله جمله چې کوم ده د دې څه مابعد کې چې کومه جمله ده هغه کې به تاسو دا څنګه راولي هغه به زه تاسو ته په اسانه طریقه در وښیم په دې چې څنګه تاسو کلیک وکړئ او په دغه اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ ملګرو ډبل کیټ لیر باندې به کلیک وکړئ چې څنګه تاسو په ډبل کیټ لیر باندې کلیک وکړئ دلته به دا داسې راولئ داسې چې دا تاسو داسې راوستله بیا به په دې دغه باندې ډبل کیټ لیر باندې کلیک وکړئ دا ډبل ای ټکسټ کوم لیکل سوی دی دا به دلته تاسو ختم کړئ چې څنګه دا تاسو دلته ختم کړئ چې تاسو کوم ځای سره راکاپي کړی وي دلته به نور ختم ما لیکلی دی زه به صرف راکاپي کوم په لیکلو باندې بیا چې دی هغه ډېر ټیم اخلي. دا تاسو وګورئ دا هم زه اوس کاپي کوم دا ما دلته کاپي کړئ دا چې زه هلته لیکمه ټیم ډېر اخلي دلته ما الریډي لیکلی دی نو بیا به دونه ټیم موږ ته نه اخلي. دلته به زه دا اوس پیسټ کوم چې زه څنګه دا اوس پیسټ کوم ملګرو د دې سایز او سیسټم چې دی بالکل به په هغه کم چې موږ لیکلی وي هغه رقم راشي. دا به زه اوکې کوم نو تاسو اوس وګورئ ملګرو دا چې راشي هغه رقم ټیټې سترګې چې کوم لیکل سوي دا به هم دلته ډایرکټ دا رقم راشي. نو د هغه ما بعده به ملګرو په دې کې تاسو چې څومره لیکایي فورټری وي هغه به تاسو ولیکئ چې یو دانه تاسو جوړ کړئ بیا به د هغه ډبل کیټ لیر وباسئ د لیر باندې به تاسو هغه پیسټ کړئ. نو د دې څه ما بعده چې کوم هغه کم فورټری تاسو جوړه کړې وي یا تاسو سره پرته وي هغه به تاسو څنګه راخلئ په دا ګرین پلس نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ ایمیج ان ویډیو باندې به کلیک وکړئ ستاسو ګیلري به خلاصه شي. د هغه ګیلري څه ما بعد تاسو خپله فورټری راواخلئ ملګرو زه ګیلري خلاصوم د ګیلري ما بعده به زه فورټری سلیکټ کړم ملګرو دغه اوس ما سلیکټ کړه او په دا پلس نشان باندې به زه کلیک وکړم چې څنګه زه په دې باندې کلیک وکړم بیا به تاسو په دغه فورټری باندې کلیک وکړئ د دې څه به دا ویډیو ختمه کړئ اډیو به کوئ اډیو به تاسو څنګه جوړوئ په دا درې نشانه یا د ډاټا باندې به بیا تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو ته لاندې لیکلی دی ایکسټریکټ اډیو چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک وکړئ د دې اډیو به جوړه شي او دغه ګرین چې کوم ویډیو ده دا به بالکل تاسو بیرته ختم کړئ. نو اوس تاسو وګورئ ملګرو دا به بیا تاسو ایډجسټ کړئ نو تاسو اوس وګورئ ملګرو دا به دغه کم سونګ چې لګېدلي هغه که تاسو کټ کوئ هم کټ کولی سئ او که تاسو نه کټ کوئ نفرت دې راله ښه دی ټیټې سترګې خو به نه یم
نو دا رقم تاسو چې نور رقم فورټری د هغه به هم دلته تاسو دغه لیر چې دی کاپي کوئ ډبل کیټ لیر به باسئ چې لیر مو ایستي د هغه ځای څخه به هغه فورټری چې تاسو لیکلی وي هغه به صرف دلته پیسټوئ او ستاسو دغه ویډیو به دا رقم په ښایسته انداز کې جوړوي. نو تاسو اوس ګوره موږ د خالي دا دوه کم لینس چې کوم دي هغه موږ ولیکل. نفرت دې راله ښه دی ټیټې سترګې خو به نه یم. د دې چې دغه د دې څخه ما بعده چې کوم لفظ لیکل کېږي بیا به تاسو په دغه باندې کلیک وکئ، یعنې په دغه باندې چې څنګه تاسو کلیک وکئ بیا به تاسو ډبل کیټ لیر وباسئ. چې لیر وباسئ هغه به بیا دلته راولئ، په دا ځای باندې بیا تاسو ولګوئ. بیا چې په دې باندې تاسو کلیک وکړئ ډبل ای ټکس چې کوم دی هغه به اوکې کړئ، دا به ختم کړئ، هغه به دلته پیش کړئ. نو ستاسو به دا رقم پر مخ نور هم ټکسونه ایډولی سئ. ملګرو دا یو ډېر ښایسته ویډیو او ډېر ښایسته انداز دی. دا رقم تاسو خپل نوم هر شی لیکلی سئ. بیا د سیو کېدو لپاره به ملګرو په 3 ډاټ باندې کلیک وکړئ. دلته چې څنګه تاسو په دې اوکې کړئ دغه یو ځای هم تاسو زده کړئ چې په دې اډیو چې کوم ده هغه به دلته تاسو دا کټ کړئ. چې څنګه تاسو دا کټ کړه ملګرو بیا به تاسو په دغه شیر نشان باندې کلیک وکړئ او ایکسپورټ به کړئ. چې څنګه تاسو ایکسپورټ کړئ ملګرو دا به 100% ته ورسېږي، ستاسو ویډیو به ستاسو په ګیلري کې شوي. ملګرو کوم چیرې په ویډیو ستاسو خلاص شوی وي یا ویډیو خوښه شوي ویډیو لایک کړئ، د ملګرو سره شیر کړئ. د نور دا ښایسته ښایسته ویډیوګانو دپاره زموږ چینل لازمي سبسکرایب کړئ. نو په نورو ښایسته ویډیوګانو کې به سره ملاویږو. الله حافظ.